سلام، هر غړی خبر ته خ راغلاست. ویان د ثانیه مجددیم. د هرات ولایت د گزارې په ولسوالۍ کې د یو ځانمرګي برید په پایله کې نهه کسه وژل شوي او 15 نور ټپیان دي. د هرات امنیه قمندان سید آغا ثاقب د دې خبر په پخلي سره وایي چې د دغه پیښې ډیری قربانیان ملکي وګړي دي. د عیني شاهدانو په وینا برید کوونکي دوه کسه وو چې د یوه صرف ډوله موټر په مرسته یې ځان پورې تړلو توکو ته چاودنه ورکړې او بل یې په تیښته بریالی شوی، خو امنیتي سرچینو تر اوسه د دغه خبر پخلی نه دی کړی. تصویر آنے ملا جب میرم دفتر میں خوش کمر این نفر کینه؟ سلیمان امی یا پولیس پلیه پولیس پلیه تو هم آدمی چی کارا؟ مردو بجوان تو بجوان تو بجوان تر راتلونکي یوې میاشتې به له امریکا سره تګلاریز تړون لاسلیک شي. ولسمشریزې ماڼۍ وایي د امریکا له لورې د دوو اړوندو منل د تګلاریز تړون د لاسلیک لپاره لار هواروي. افغانانو ته په افغانستان کې د بهرنیو بندخونو د مسؤلیت سپارل او د بهرنیو ځواکونو له لورې د شپنیو عملیاتو بندول د دغه تړون د لاسلیک لپاره دوه مهم اړونه بلل شوي دي. په کابل کې د امریکا سفیر افغان ځواکونو ته د شپنو عملیاتو د مشرۍ له سپارلو هرکلی کړی. رایان کراکر د افغانستان پوځي ځواکونو ته د ځانګړو عملیاتو د مشرۍ سپارل د یوه سوله ییز با امنه او خپلواک افغانستان لپاره یو اغیزمن ګام بولي. د حکومت وړاندیز شوې بودیجه د دویم ځل لپاره د ولسي جرګې له لورې رد شوه. د ولسي جرګې غړي د دویم ځل لپاره د روان لمریز کال د بودیجې د ردېدو لامل د مالیې وزارت له لورې د ولسي جرګې د وړاندیزونو نه پلي کېدل بللي. درې اونۍ مخکې هم دغه بودیجه د ولایتونو په پروژو کې د انډول نشتوالی او ولسمشریزې ماڼۍ ته د 80 میلیونه ډالرو د ځانګړې کېدو له امله د ولسي جرګې له لورې رد شوه. دا د دې مهال خبرونه. اوس پام وکړئ د هوا حالاتو ته. مننه.